السلام علیکم څنګه مرګونو نن زه ډیر خصوصي ځی کی تر غلم ډیر زیات تاریخي زی دی د دې بارے کې چې تاسو ته دا د پاکستان د ټولو نه زوړ جماعت دی کم چې تقریبا 1000 کال مخکې جوړ شوی دی په 1985 کې د دې زی ایجاد شوی او د دې معلوم شوی چې دا د محمود غزنوی ماست کم چې هغه جوړ کړو او د دې پته څنګه لګیدلې وا د دې پته داسې لګیدلې چې په دې زی کې یو کمر یو پلیټ وند کې کمر پیدا شوی او په هغه زی باندې دلی کلی شو چې دا دا کم ماست چې دی دا محمود غزنوی خپل وراره له حکم ورکو چې دا جماعت دلته تعمیر کا دا یې نه مخکې د هندویزم یو ریلیجن کم چې په تاسو اورېدلی دا د هغو د عبادت ځیګی و خو هغې نه بس چې کله محمود غزنوی هغه له خپل وراره له اډر ورکو دا یې نه پس هغه مندر وران شو او دلته دا ښکلی جومات جوړ شوی دی او دا جومات چې دی تاسو ګورئ زموږ د پخواني د وخت خلک چې دي پخواني مسلمانان د هغو کم آرکیټیکچر هغو به څنګه را بلډنګونه جوړول نو هغه تاسو ته په دې ځی کې زه تاسو ته ټول خیم راځي ما سره هغه وګورئ دلته دی زما سره زما مرګری نو د دونوم یو څو ته پوښتنه کوم او تاسو ته خصوصي خیمه مو د غالي صاحب د دې زی باره کې څه مختصر وند کې زما ویورس چې دي کوم چې زما ویډیوز ګوري هغه د دې زی باره کې څه مختصر وند کې انفارمیشن ورکړي چې هغه ته مطلب دا یادي اکثر د ډیټس چې کنه دا هلکو نیریږي خو لکه هغه خصوصي پوینټس وته وای کنه چې دې هلکو ته یادي او د دې زی تاریخ وته یاد شي سره کتون کته زدا ویل غواړم چې دا زر کاله سلپاسا پخوانی جماعت ته په شمال پاکستان کې دا د الله کور چې څنګه سلپاسا زر کاله مخ کې دا آبادو نو دشي دا وس هم آباد دی دا هغه دړل چې په دې دړ باندې به دلته کې تلاوت کړو د قران ختمونه به کېدلو دا به کې د بانګ د ویلو زیر جی دلته کې به لکه بانګ وي نو وس هم دا هغه ځای آباد دی سلپاسا زر کاله پس دا میراث الله پاک مال راکو چې وس هم لکه زه په دې دړ باندې دلته کې بانګ وي ما په دې دڑا بانی دلته کی ختمونه کیگی او جمع پکی ورکو ما سلا پاس زر کاله پس دی جماعت تا قرآن شریف مارا وڑه ده او سا پسهونو ختمونو مطلب ده چی لکه دا پکی اللہ پاک زما دلا سکڑی دی دا دا اللہ کور سنگ چی زر کاله مخ کی آبادو او نو دسی وس هم آباد ده د دې زی د قاری صاحب نوم چې دی هغه محمد رحیم دی او دلته دی زموږ سره حمزه خان نو صرف ته پوښتنه د ده نوم کو چې دی به موږ ته سوی هغه ځای خو د منظره پاره دی دا ځای پکې سره پاره دی په دې باندې دا ګټه هم لګېدل نو دا د دې باره کې موږ یو شارټ یو څو خبرې وکړه دا ځای چې کوم دی د هغې پخواني خلکو به په دې ځګي باندې د قرآن شریف تلاوت کوو دلته په دې ځګي باندې لیکل ابن قرآن پڑھنې کې جگہ مشران به راتلو په دې ځګونو باندې قرآن شریف سبق هم ویل او نن چې هغه سعادت چې کوم دی هغه زموږ د مشر ته زموږ د قاری صاحب ته محمد رحیم صاحب ته دا سعادت الله پاک ورکړی دی او انشاءالله موږ هم په ده باندې فخر کوو دی هم فخر کوي چې هغه ځای د قرآن شریف د ویلو هغه ځای او هغه د تور ټکی ویلو هغه ځای هغه الله پاک چې کوم دی زر کاله پس بیا آباد کو دا جومات چې دی هزار کاله مخکې هم د آبادو او د خدای د رحم سره دا جومات اوس هم آباد دی بده کې منځ کېږي بده کې امام هم شته هغه هر ټایم هغه اذان هم پنځه وخته اذان هم کوي او بده کې منځ باقاعده مند کېږي دا اوس هم کلاو دی خو بده کې کنسټرکشن ځکه نه کېږي چې دا تاریخي ځای چې دی چې دا محفوظ وساتلی شي ښه ملګرو د جومات تاسو ولیدو نو اوس رواني کوم خپل کور دی ځکه چې ټایم ډېر زیات ناوخته دی او امید ساتم ستاسو به ویډیو خامخا خوښه شوي ستاسو ډېره ډېره مننه چې تاسو زما ویډیو وکړه دا ویډیو خامخا لایک کړئ شاید کچھ